د خیبر پښتونخوا پسمانده ضلعو کې شامله ضلع شنګله کې زلزلې د ځاني زیان سره سره په زرګونو ودانۍ ړنګ کړي دي. دغه آبادۍ زیاتره په لرې پرتو سیمو او غرونو کې دي چې ورته د تګ لارې هم ډیر په مشکله دي. شنګله کې د چارواکو تر مخه تر دې دمه د ورانو آبادو سروې مکمل شوي نه ده، ولې د اندازو تر مخه په زرګونو د اوسېدو کورونه ړنګ شوي دي. زلزله کې د شانګلې مولا بابا کلي د اوسېدو کورونه هم شامل دي چې په 80 کورونو مشتمل دغه کلي ودانۍ نیم په نیمه تباه شوي ده، چې پکې یو تن وایي جی زمونږ نوم عمر صدیق ته او دې زلزله کې زمونږ شپږ کمرې کورو هغه مکمل خراب شوی دی او غیر چاپیره گاوند کې نور کورونه هم ډیر زیات خراب شوي دي او موږ ته زیات ضرورت چې دی اوس د روډ دی چې موږ ته 1 کیلومتر روډ دی چې دا راوځي او دې سره د کور کې زمونږ چې څه قسمه شي نو هغه خراب شوي دي او موږ لګي اوس کوشش کوو څه چې به جوړ دی هغه ته راوباسو. زی اوسیدونکو فاتح خان چې خپل ړنګ شوی 4 کمرو کور نه مات ګوډ استعمال شیان راوباسي وایي چې ریډ کراس راته یو تنبور کړی دی، ولې د حکومت لخوا راته تر دې دمه څه قسمه مرستې نه دي شروع شوي او د یخنۍ موسم دی او بیا په تیره دې سیمه کې په یخنۍ کې ډیره واوره هم وریږي. دلته خو واوره خو ډیره زیاته کیږي، دلته خو 3 فوټه واوره هم کېدی شي، 4 هم کېدی شي، 2 هم کېدی شي. اوس موږ پسې یخنۍ را روانه ده، زمونږ خو کور ځای زمونږ نشته، دغه زمونږ نشته دی داسې چې خپلو کې چا کور هم جوړ نه دی پاتې چې یار هغې کې کینو، بس ځان یو تمبو دی هغې کې ناست یو او څه په حساب یې نه پوهېږو، نه د حکومت والا څوک یو کس زمونږ خوا ته هم نه دی راغلی چې یاره زمونږ څه غور وکړي. یو بل تن جان کریم وایي چې د سیمې زیاتره ولس د ژمي لپاره کالو سر تیاري کوي، لرګي را جمع کړي، جوار او د خوراک نور شیان خوندي کړي، ولې زلزلې هر څه تاله ترغه کړي دي. مونږ د ژمي لپاره راشن جمع کوو، د لپاره مونږ لرګي جمع کوو سیزرو د ګرمولو لپاره. دلته مونږ سره ګیس مې څه شي هیټر سیستم مونږ سره نشته دی، مونږ د سب د لرګو سیستم دی هغه لرګي زمونږ مکمل تور خراب شوي دي، هغه د سیزرو قابل نه دي، هغه په خاورو کې لاندې شوي دي. نو یخ را روان دی ولکه زیاتره موږ خپل ماشومانو غم دی چې یاره دا زمونږ خرابېږي، یو تمبو دی پای کې 30 کسان خو نه شي راتلی، په هغې کې مونږ ناست یو. د ضلع شنګلې حکومتي مشر مرستیال کمشنر ډي سي سعادت حسین وایي چې سیمه کې خیبر پښتونخوا حکومت دوی ته یوه ونۍ د سروې لپاره ورکړې ده، هغې نه وروسته به د متاثره خلکو مرستې شروع کوو تاکہ ایک پراپر جو ہے سروے اور جو ہے ایکوریٹ سروے ہے. وجه دا ده چې سمه او ټیک سروې ریپورټ مخې ته راشي چې کوم حقدار متاثره خلک دي هغوی ته مرستې ورکړی شي، ځکه چې صوبایي حکومت وینا ده چې داسې خلکو ته مرستې ورنه کړي کوم چې حقدار نه دي. د ضلع شنګلې زیاتره ولس وایي چې لرو پرتو سیمو کې ولس په خپلې ودانۍ بیا مرمت کول شروع کړي دي او د حکومت مرستو ته دوی د کولاو اسمان د لاندې په یخ موسم کې انتظار